السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی لاز اف نیچر لګریتم. نن په دې ټاپک کې لاز اف نیچر لګریتم وایو. موږ د دې نه مخکې لاز اف کامن لګریتم ویل، خو نن زموږ کوم ټاپک دی هغه دی لاز اف نیچر لګریتم. د لیکچر نه پیل زه یو څه خبرې کوم هغه دا دي که تاسو ټاپک انټرسټډ وي، که ساينس باره کې وي یا سجنل ټاپک وي، نو ماته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. نو راځو خپل لیکچر طرف ته چې کوم دی لاز اف نیچر لګریتم. زموږ په دې کې پلاني لا د هغه د پروډکټ لا څه شی دی؟ پروډکټ لا زموږ سره ان ا بی از ایکوال ټو ان ا پلس ان بی. زموږ چې کوم د ان دی دا زموږ سره هغه شو کوي نیچرل لاګریتم زموږ سره شو کوي، او د ا بی دا زموږ سره ملټیپلیکیشن دی، نو دا زموږ سره برابر دی ان ا پلس ان بی. دا زموږ سره شو پلاني نمبر ایکویشن. او زموږ سره دا په جنرال فارم کې لري او موږ و د دې پروف کوو. نو دا معلومه آیا دا زموږ سره اپلای کیږي که نه اپلای کیږي. نو موږ به دلته د ا په ځای 2 پټ کو او د بی په ځای 3 پټ کو په ایکویشن نمبر 1 کې. نو زموږ سره به راشي د ایکویشن نمبر 1 n 2 ملټیپلای 3 از ایکوال ټو n2 پلس n3. یعنې موږ د ا په ځای 2 پټ کړو او د بی په ځای موږ 3 پټ کړو. نو زموږ سره دا برابر شي n2 پلس n3. دا n زموږ سره نیچرل لاګریتم شو کوي. نو زموږ سره به راشي 2 multiply 3 6. نو زموږ سره به راشي n6 is equal to n2 plus n3. نو دا زموږ سره شو equation number 2. او زموږ سره چې کوم د n2 ویلیو هغه زموږ سره برابر ده 0.6931. دا زموږ سره د n2 ویلیو ده. او زموږ سره چې کوم د n3 ویلیو هغه زموږ سره ده 1.0986. دا زموږ سره د n3 ویلیو ده. زموږ سره چې کوم د n6 ویلیو هغه زموږ سره برابر ده n6 is equal to 1.7917. دا زموږ سره د n6 ویلیو ده. او که موږ وګورو دا زموږ سره یو ساين دی، دې ساين ته موږ وایو اپروکسیمیټلی ایکول. یعنې دې کې زموږ سره کم کوز کېدی شي، زموږ سره زیات هم کېدی شي د دې نه، او زموږ سره د دې نه کم هم کېدی شي. یعنې دا د دې برابر کېدی شي او د دې نه کم کوز کېدی شي. نو دا زموږ سره کوم ساين دی دا زموږ سره اپروکسیمیټلی موږ دې ته وایو. نو سره زه مخکې چې کوم د n6 ویلیو ده هغه زموږ دلته پټ کړله. دا زموږ سره n6 دی، دلته موږ ویلیو پټ کړله چې کومه ده 1.7917. دا زموږ سره د n6 ویلیو ده. او زموږ سره چې کوم n2 دی د هغې ویلیو ده 0.6931. موږ دلته پټ کړله د n2 ویلیو. او زموږ سره چې کوم n3 دی هغه سره پلس شوی دی، نو هغې ویلیو زموږ سره ده 1.0986. دا دلته موږ پټ کړله د n3 په ځای. نو اوس زموږ سره چې کوم د n6 ویلیو ده په خپل ځای راکوشو، چې کوم د n2 دی او n3 دی په خپله کې اډ کړل، نو زموږ سره راغو 1.7917. نو که موږ وګورو دا زموږ سره چې کوم لیفټ هینډ سایډ دی او رایټ هینډ سایډ دی دا زموږ سره بالکل سیم دی. نو اټس مین دا کومه لا چې دا زموږ سره اپلای کیږي په ریل لایف کې. نو موږ لیکلی شو هینس پروف لیفټ هینډ سایډ is equal to right hand side. نو دا موږ سره پروډکټ لا اف نیچرل لاګریتم. نو دا اوس نیکسټ بورډ طرف ته او زموږ چې کوم دویم نمبر لا ده هغه دا کوشنټ لا او ډیویژن لا. موږ دې ته ډیویژن لا هم ویلی شو ځکه دې کې زموږ سره ډیویژن کیږي. نو دا زموږ سره دی ان ا ډیوایډ بای بی از ایکوال ټو ان ا ماینس ان بی. نو دا زموږ سره جنرال فارم کې دی، دا د ډیویژن لا جنرال فارم دی. نو موږ دلته د دې پروف کوو، یعنې د دې کوم پروف دی هغه کوو آیا دا زموږ سره اپلای کیږي که نه اپلای کیږي. نو زموږ سره به راشي پوټ a از ایکول ټو 6 b از ایکول ټو 2. موږ دا به ایکویشن نمبر 1 کې پوټ کړو. نو زموږ سره به چې کوم ایکویشن نمبر 1 دی هغه زموږ سره راشي n6 ډیوایډ بای 2 از ایکول ټو n6 ماینس n2. یعنې موږ دلته کوم د a ویډیو ده هغه زموږ سره 6 ته او کوم د b ویډیو هغه زموږ سره 2 ده، نو هغه موږ دلته پوټ کړل، نو دا زموږ سره برابر شي n6 ماینس n2. نو موږ سره به راشي چې کوم 6 ډیوایډ بای 2 زموږ سره برابر دی 6 ډیوایډ بای 2 از ایکول ټو 3. یعنې چې کله موږ 6 ډیوایډ کړو په 2 باندې، نو زموږ سره چې کوم ویلیو هغه زموږ سره 3 راکوي. نو زموږ سره به راشي n3 از ایکول ټو n6 ماینس n2. نو دا زموږ سره ایکویشن نمبر 1 راغو. نو دا زموږ سره چې کوم د n2 ویلیو ده هغه زموږ سره برابر ده 0.6931. دا زموږ سره د n2 ویلیو ده او n3 چې کوم ویلیو هغه زموږ سره برابر ده 1.0986. دا زموږ سره د n3 ویلیو ده. او چې کومه دا زموږ سره n3 ویلیو ده، زموږ سره چې کوم n6 ویلیو ده هغه زموږ سره ده 1.7917. دا زموږ سره د n6 ویلیو ده. نو که موږ وګورو دلته زموږ سره دا کوم ساين دی اپروکسیمیټلی دا زموږ سره راغلی دی په دې کې.
نو دې څه مطلب دی؟ د دې دا مطلب دی چې زموږ سره چې کوم دا ساين دی ته موږ وایي اپروکسیمیټلی، یعنې دا کوم ویلیو ده دا زموږ سره دې کې کم کوز کېدی شي، یعنې دا یا زموږ سره زیاته راتلی شي یا زموږ سره کمه راتلی شي یا زموږ سره سیم هم راتلی شي، خو دا زموږ سره د دې سپیسیفیک ویلیو نشي کېدی. نو دا زموږ سره چې کوم اکویشن نمبر 2 دی هغه زموږ سره راشي د n3 په ځای باندې ما n3 ویلیو پټ کړه چې کومه زموږ سره ده 1.0986 دا زموږ سره د n3 ویلیو ده، چې کوم د n6 ویلیو ده هغه زموږ سره دا ده نو هغه موږ پټ کړه 1.7917 دا زموږ سره د n6 ویلیو ده. نو n6 نه بیا موږ به n2 ماینس کوو نو زموږ سره چې کوم د n2 ویلیو هغه زموږ سره دا ده نو دا n2 ویلیو ده نو دا موږ سره چې کومه ده 0.6931 دا زموږ سره د n2 ویلیو ده. نو زموږ سره به راشي چې کوم د n3 ویلیو ده دا به زموږ سره په خپل ځای راکوشي، چې کوم زموږ سره د n6 ماینس n2 نه چې کوم ویلیو راځي هغه زموږ سره راځي 1.0986 ده. نو که موږ وګورو دا زموږ سره دواړه سیم دي نو اټس مین زموږ سره لیفت هینډ سایډ از ایکول ټو رایټ هینډ سایډ، دا چې کوم د لا دا زموږ سره اپلای کیږي. نو اوس زموږ چې کوم دریم نمبر لا دا نیچرل لاګریتم هغه زموږ سره دا پاور ده، ان دغه زموږ سره پاور به وي. نو دا لا زموږ سره سدارنګ ده n a پاور r از ایکول ټو r n a، چې کوم دا r دا زموږ سره ایکسپوننټ دی یعنی پاور دی. نو زموږ سره چې کوم دا r دا زموږ سره مخې ته راشي نو زموږ سره به شي r n a. نو دا زموږ سره اوس جنرال فارم کې را نو موږ د دې پروف معلومو، یعنې دا موږ پروف کوو آیا دا لا زموږ سره اپلای کېږي که نه اپلای کېږي. نو موږ به دلته د a په ځای پوټ کو 2 او د r په ځای به موږ دلته پوټ کو 3. په اکویشن نمبر 1 کې نو زموږ سره چې کوم اکویشن نمبر 1 دی هغه زموږ سره دارنګه راشي n 2 پاور 3 از ایکول ټو 3n2، موږ به د 2 پاور دی هغه 3 نو موږ پاور هلته 3 اخیستی دی نو موږ دلته دا پوټ کړو نو زموږ سره به راشي 3n2، یعنې د r په ځای موږ د دې دا ویلیو واچوله. نو زموږ که وګورو دلته 2 پاور 3 دی نو چې کله هم د یو نمبر پاور وي نو هغه به دا مطلب وي چې هغه به موږ د پاور مطابق ملټیپلی کوو. نو زموږ سره به راشي 2 ملټیپلی 2 ملټیپلی 2 از ایکول ټو 8، یعنې دا زموږ سره چې کوم دا پاور دی هغه دی 2 پاور 3. نو موږ هم دا 2 درې ځل ملټیپلی کړو نو زموږ سره راغو 8 2 زر 4 او 2 زر 8 نو زموږ سره راغو n8 از ایکول ټو 3n2، یعنې موږ د 2 کوم پاور دی هغه واخیستو پې نو زموږ سره راغو n8 از ایکول ټو 3n2. نو دا زموږ سره اکویشن نمبر 2 شو. نو موږ اوس معلومو د n8 ویلیو او د n2 ویلیو. زموږ سره چې کوم د n8 ویلیو هغه زموږ سره دا ده 2.0794 دا زموږ سره د n8 ویلیو ده، چې کوم زموږ سره د n2 ویلیو ده هغه زموږ سره ده 0.6931 دا زموږ سره د n2 ویلیو ده. نو که موږ وګورو چې کوم اکویشن نمبر 2 دی هغه زموږ سره راشي د n8 کوم ویلیو هغه به موږ په خپل ځای پټ کړو 2.0974 نو دا زموږ سره د n8 ویلیو ده. زموږ سره چې کوم د n2 ویلیو هغه زموږ سره دا ده 0.6931. نو که موږ وګورو دا کوم د n8 دی دا په خپل ځای راکوشي، چې کوم د n2 دی دلته به موږ دا 3 ملټیپلی کړو نو زموږ سره به راشي 2.0794. نو که موږ وګورو دا دواړه ویلیوګانې زموږ سره سیم راغی نو اټس مین زموږ سره چې کوم لیفت هینډ سایډ دی هغه زموږ سره برابر دی رایټ هینډ سایډ. نو دې که موږ وکتل په دې لیکچر کې چې کوم پروډکټ لا کوشنټ لا اینډ پاور لا دا ټول زموږ سره اپلای کېږي. نو دا زموږ نن لیکچر چې کوم لاز اف نیچرل لاګریتم که بیا هم تاسو څه مشکل وي نو ما ته کمنټ باکس کې کمنټ وکړئ. والسلام.